Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have learned about object. We studied the definition of object and also we have learned object pronouns with examples. Today in this lecture I'll talk to you about verb. Here we will learn the origin of verb and also we will study two definitions of verb with its examples. سلامونه سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ بحث کړی و پر باره د object. موږ د object یا مفعول تعریفات زده کړي وو. همدارنګه object pronouns مفعولي ضمیرونه مو زده کړي وو. بیا مو examples ورته جوړ کړي وو. په دغه درس کې به موږ بحث وکړو د verb یعنی فعل په هکله باندې. فعل څه ته ویل کیږي، همدارنګه د فعل تعریفات به زده کوو. بیا به فعل په examples کې ښایو چې په مثالونو کې فعل چیرته استعمال شوی دی. So let's get started with verb. verb پښتو لغوي معنا د verb فعل ده. verb means فعل. اوس وایو چې دغه verb یا فعل لغات د کوم ځای څخه منځته راغلی دی، د کوم لغات څخه اخیستل شوی دی. په انګلیسي کې اکثره داسې words دي، لغاتونه دي چې هغه د لاتین words څخه منځته راغلي دي، ځکه چې انګلیسي د لاتیني ژبې څخه کمپوز شوې ده. نو په origin کې په سرچینه کې د دې دا خبره ده verb is taken from Latin word verbum which means a word. وای دغه verb چې کوم دی د لاتین لغات څخه د لاتینی لغات کلمې څخه اخیستل شوی دی چې هغه لاتینی کلمه verbum ده. verbum لاتینی لغات دی چې verb ورڅخه اخیستل شوی دی چې د لاتینی لغات verbum مقصد معنا a word یو لغات ده. نو په تاریخچه کې موږ زده کړه چې د verb لغات د لاتینی لغات verbum څخه اخیستل شوی دی چې د verbum مقصد معنا a word یو لغات دی. نو verb موږ سره خپله یو لغات دی، لکه څنګه چې موږ په vocabulary کې به لوستل چې د دغه لغات function as a verb دی. نو اوس موږ سره وی verb یو لغات دی خپله موږ سره. origin باندې پوه شو. راځو د دغه تعریف زده کوو چې د verb یا فعل تعریف څنګه دی. definition of verb د verb تعریف یا د فعل تعریف. verb is a word that shows physical action. verb یا فعل یو لغات دی کوم چې فزیکی عمل ښیي. همدارنګه mental action ذهنی عمل ښیي، ذهنی فعل یا عمل ښیي. همدارنګه or state of being یا د موجودیت حالت ښیي. verb موږ سره په عمومي ډول سره درې شیان represent کوي، بیانوي. یو physical action فزیکی عمل. دوهم موږ سره ښیي mental action ذهنی عمل ښیي. همدارنګه دریم state of being د موجودیت حالت ښیي موږ سره. verb په دغه مقصد مونږه استعمالو په جملو کې. اوس د دې لپاره مونږ وایو چې physical action څنګه ښیي، mental action څنګه ښیي او همدارنګه state of being څنګه ښیي. physical action فزیکی عمل لکه drive. drive means چلول، دا یو فزیکی عمل دی. فزیکی عمل هغه عمل ته ویل کیږي په کوم باندې چې زموږ فزیکی قوه مصرف شي. لکه فور ایگزامپل زه تدریس کوم، teach تدریس یو فعل دی موږ سره، ځکه چې دلته موږ سره دا څه کوي، دا موږ سره یو
فزیکی عمل دی او یو موږ په دغه باندې فزیکی قوه مصرف کړې ده. همدارنګه نیکسټ موږ سره منټل اکشن وایي ورب موږ سره منټل اکشن هم ښایي لکه منټل اکشن think فکر کول دا اوس موږ سره یو ذهني عمل دی موږ سره. همدارنګه وایي بیا ښایي state of being د موجودیت حالت ښایي چې د موجودیت حالت څنګه ښایي like for example exist موجودیت ښایي. دا خو و د ورب تعریف. راځو د ورب بل کوم تعریف دی. دوم تعریف یې داسې دی چې verb is a word. verb موږ سره یو لغات دی that shows state or action. وایي کوم چې موږ ته ښایي state ښایي حالت ښایي or action یا یو عمل ښایي موږ ته. نو state موږ ته ښایي حالت or action یا عمل موږ ته ښایي. لنډ تعریف یې. په اگزامپلز کې به موږ په دې باندې ځان پوه کړو چې په کوم ځای کې څنګه سټیټ ښایي او په کوم ځای کې څنګه دا عمل ښایي. ورب موږ سره په عمومي ډول سره په جملو کې چې لیدل کېږي په دوو حالتونو سره لیدل کېږي چې یو یې موږ سره اګزلري ورب دی او بل یې موږ سره مین ورب دی. اګزلري ورب او مین ورب. د اګزلري ورب نه مراد څه شی دی؟ د مین ورب نه مراد څه شی دی؟ اګزلري ورب معنا کومکی فعل. راتلونکي درس کې به موږ اګزلري ورب په عمومي ډول سره بعض ډولونه به د اګزلري وربس وپېژنو. همدارنګه مین ورب به هم موږ تشریح کړو د تعریفونو سره. خو دلته یوازې پې ځان پوهوو یو اندازه. اګزلري ورب کومکی فعل دی او مین ورب موږ سره اصلي فعل دی. مین ورب موږ سره اکشن وربس دي کوم چې فزیکل اکشنز اوسي او همدارنګه اګزلري وربس موږ سره چې دي دا موږ سره سټیټیو وربس دي یا هم موږ سره هیلپینګ وربس دي. دې نه مراد څه شی دی دا به په راتلونکي درس کې موږ ووایو. اگزامپلز د ورب لپاره داسې دي I teach English زه انګلیسي تدریسوم. ګورو دا ټیچ لغات چې دی موږ سره پکې اکشن ورب دی. ولې اکشن ورب دی؟ ځکه په ټیچ په تدریس باندې موږ خپل فزیکي قوه مصرفوو. په دغه خاطر باندې د ټیچ لغات موږ سره اکشن ورب دی. همدارنګه I am at home زه په کور کې یم. am چې دی دا هم موږ سره ورب دی په جمله کې او am چې دی بیا موږ سره auxiliary verb دی کومکی فعل دی. څنګه به auxiliary verbs پیژنو څنګه به main verb پیژنو د دغه لپاره structure کوم یو دی دا به موږ بحث وکړو په راتلونکي درس کې. نو دا اوس زموږ د نن ورځې درس د verb یا د فعل په هکله باندې. تر بیا ښې شېبې خدای په امان.